د میرا ټي وي چینل درنو کوم کو سلام ستړي مشي وخت مو خبر دادي سات خبري ټولګي ته خراغ لاسته زمين افغانيه د طالبانو وین زبیولا مجاهد وای قاتلین باید پیدا او مجازات شي نور نو د هیڅ افغان وینه هدر نه ده هر څوک چې قتل کوي او د مسلمان نری یا خزي وینه په ناحق توي د شریعت حکم مطابق سخت سزا باید وویني بلوچستان کې څلور پاکستانی پوځیان وژل شوی د بلوچ آزادۍ غوښتونکو غورځنګ ویاند وای چې د پاکستانی پوځیانو پر کاروان یې برید کړی دی هغه زیاتوي چې یا د حمله کې څلور پاکستانی پوځیان وژل شوي او یو شمیر نور یې ټپیان شوي دي یاد دی وی چې په دې وروستیو کې پر پاکستانی پوځیانو د ټي ټي پي او بلوڅانو بریدونه تیر شوي دي متقی وایي موږ له خپل اړخه ډېر څه کړي خو نړۍ همکاري راسره نه کوي د طالبانو بهرنیو چارو سرپرست امیر خان متقی په کابل کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیال یا امینی محمد سره کتلی دي د بهرنیو چارو وزارت ویان ضیا احمد تکل له دې لیدنې د امیر خان متقی د خبرو یوه برخه په غږیزه بڼه خپره کړې ده ښاغلي متقی په خپلو خبرو کې امینی محمد ته وویل زه د بهرنیو چارو په توګه باید همدا تاسو ته قناعت درکړم هم خپل حکومت ته او هم خلکو ته اوس تاسو راته ووایاست کوم هغه اقدامات دي چې نړیوالې ټولنې کړي چې زه هم خپلو مشرانو او ولس ته پرې قناعت ورکړم په افغانستان بندیزونه لګېدلي بانکونه مو له بندیزونو سره مخ دي تجاران مو له یو عالم ستونزو سره مخ دي حتی د غذایي موادو د لیږد لپاره پیسې نشي انتقالولی په لیدنه کې د امینی محمد او د پلاوي د نورو غړو له خبرو څه نه دي خپاره شوي او معلومه هم نه ده چې ګیلو ته ورته د ښاغلي متقی دا څرګندونې د کومو مسایلو په غبرګون کې دي خو افغانستان ته د ملګرو ملتونو د مرستیالې مشرې په مشرۍ د تللي پلاوي ډېر ټینګار د ښځو او نجونو د حقونو پر خوندیتابه دی چې د طالب واکمنو لخوا تر ډیره محدود شوی دی غزنی کې د یوې ښځې او یوې نجلۍ په ګډون څلور کسان وژل شوي د غزنی امنیه قمندانۍ ویان د ابو خالد سرحدي رسنیو ته په لیږلي غږیز پیغام کې ویلي دغه کسان د چهار شنبې په ورځ د غزنی ښار درېیمې امنیتي حوزې اړوند د غلی منډۍ په سیمه کې وژل شوي نوموړی وایي په وژل شوو کسانو کې یو سړی یوه ښځه یو هلک او یوه نجلۍ شامل دي نوموړي ویلي د غزنی ولایت د درېیمې امنیتي حوزې په ساحه کې غلی منډۍ ته څیرمه د ابراهیمزي مارکیټ په دوبۍ هوټل کې نن څلور تنه هیوادوال وژل شوي دغه کسان د پکتیکا ولایت ارګون ولسوالۍ د مسجد کلي اوسیدونکي دي د وژل کېدو علت یې تر اوسه معلوم نه دی د دغو کسانو مړي د طبي معلوماتو په تړاو حوزوي روغتون ته انتقال شوي دي نوموړی وایي چې کله هم دغه پیښې څېړنه وشي معلومات به یې له رسنیو سره شریک کړي اوکران کې د هلیکوپټر غورځیدل د کورنیو چارو د وزیر په ګډون شپاړس کسان وژل شوي د اوکران د یوې هلیکوپټر د راغورځېدو په پیښه کې د اوکران د کورنیو چارو وزیر ډینیس موناستوریسکي یو شمیر نور جګپوړي پوځي چارواکي او د درې ماشومانو په ګډون لږ تر لږه شپاړس کسان وژل شوي دي دغه هلیکوپټر نن کیف ته څیرمه براوري خارګوټي کې د هستوګنې یوې ودانۍ او وړکتون ته نږدې راغورځېدلې ده د کیف د سیمې والي اولیسکي کولی بیا په دې پیښه کې د وژل شوو کسانو خبره تایید کړې ده او ویلي دي چې لږ تر لږه دېرش تنه نور په دې پیښه کې ټپیان شوي دي چې پنځلس یې ماشومان ښودل شوي په وژل شوو کې د کورنیو چارو لومړی مرستیال وزیر یو هن ین ین او په دولتي چارو کې د دې وزارت مرستیال وزیریری لوبوکو ویچ هم شامل دی د اوکراین د پولیسو مشر ویلي چې په دې پیښه کې د وژل شوو کسانو نهه یې په دغې د بیړنیو خدمتونو په هلیکوپټره کې سپاره وه طالبان وایي د راتلونکي کال تر پسرلي د شاو عروس بند کار بشپړېږي د طالبانو حکومت د اوبو او انرژي وزارت وایي د شاو عروس بند د پروژې پاتې کارونه به د راتلونکي کال تر پسرلي بشپړ او دا بند به ګټې اخیستنې ته چمتو شي د دغه وزارت چارواکو ویلي د دغه بند نږدې اووه نوي سلنه کارونه بشپړ شوي او په بشپړېدو به یې درې زره او شپږ سوه هکټاره کرنیزه ځمکه خړوبه او دوه میګاواټه برېښنا تولید کړی شي د دغه بند په جوړېدو پلازمینې کابل ته د اوبو د لیږدولو پروګرام پیل به شي کابل ښار د پاکو اوبو او برېښنا کمی سره له تیرو شلو کلونو راهیسې لاسته ګریوان دی د شاو عروس بند د جوړېدو کار په دیارلس سوه یو نوي کال کې پیل شو تمه وه چې یوه ایراني شرکت د دغه بند چارې په درې نیمو کلونو کې پای ته ورسوي په سعودي کې د فوټبال لوبې د یوه ټیکټ بیه دوه اشاریه شپږ میلیونه ډالرو ته رسېدلې ده سبا شپه د کابل پر وخت نهه نیمې بجې د سعودي عربستان په ملک فهد د لوبغاړي کې رونالډو او میسی سره سیالي کوي د پاریس جرمن لوبډله چې په ترکیب کې یې لیون میسی نیمار او ګڼ نور مشهور فوټبال سوري لوبیږي د سعودي عربستان د ریاضیا لیون له لوبډلې سره لوبه ترسره کوي چې د کریسټیانو رونالډو تر څنګ به د یاد هیواد د بېلابېلو
کلبونو غوره لوبغاړي پکې ولوبېږي. دا لوبه د فوټبال په نړۍ کې یوه جالبه سیالي شمیرل کیږي او د ځانګړې میلمه د ټیکټ بیه یې 2.6 میلیونه ډالرو ته رسیدلې ده. د یادونې وړ ده چې روانه اونۍ د هسپانیې د سوپر لیګ پای لوبه چې د ریال مادرید او بارسلونا ترمنځ وه هم د ریاض په ملک فهد د لوبغاړي کې ترسره شوه. تحریک انصاف وایي حکومت د عدم اعتماد له ډار د دوی استعفاګانې منلې. د پاکستان انتخاباتي کمیسیون په پارلمان کې د تحریک انصاف د 24 شخړو او د عوامي مسلم لیگ د مشر شیخ رشید استعفاګانې منلې دي. دا تر هغې وروسته ده چې د پارلمان مشر راجا پرویز اشرف د جنوري پر 12 نیټه د هغو پارلماني استازو استعفاګانې منظورې کړې. انتخاباتي کمیسیون د جنوري په 12 پر ماښام د هغو کسانو نوملړ خپور کړی دی چې د پارلمان غړیتوب یې ختم شوی. د 2023 زیږدیز کال په اپریل میاشت کې چې د پاکستان تحریک انصاف د مشر او د هغه وخت وزیر اعظم عمران خان پر ضد په پارلمان کې د بې باورۍ تحریک بریالی شونو د هغه د ګوند 123 غړو د احتجاج په توګه له پارلمان څخه استعفا ورکړې وه. تر هغې وروسته د پاکستان مسلم لیگ نون مشر شهباز شریف د اپریل پر 12 د پاکستان د 23 وزیر اعظم په توګه وټاکل شو. د تحریک انصاف مرستیال مشر شاه محمود قریشي د جنوري پر 12 د استعفاګانو تر منظوري وروسته وویل چې د ګوند غړو یې د شهباز شریف پر ضد د عدم اعتماد تحریک وړاندې کولو لپاره پارلمان ته ستنېدو پریکړه کړې وه او همدا وجه ده چې حکومت وډار شو او استعفاګانې منظورې کړې. د صرافانو ټولنه وایي د نړیوالې ټولنې نقدي مرستې افغانستان کې د تبادلې په بازار مثبت تاثیر لري. له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې د نقدي مرستو له سره پیلېدو سره هممهاله په کابل کې د شهزاده سرای صرافان وایي دغه مرستې د تبادلې په بازارونو کې د افغانیو په ارزښت مثبت تاثیر لري. د شهزاده سرای د صرافانو ټولنې ویان حاجي عبدالرحمن زیرک د چهارشنبې په ورځ د جنوري 14 د مرغومي 4 امریکا غږ ته وویل هغه نقدي پیسې چې د بشری مرستو په نوم افغانستان ته لیږل کیږي واقعا چې د افغانانو پر ژوند مثبت تاثیر لري. هغه زیاته کړه زموږ د هیواد اقتصاد خراب دی، اقتصادي ستونزې لرو، اقتصادي بحران دی. په دې اساس هر اندازه بشری مرسته چې وي په هغه اندازه زیات تاثیر لري. همدارنګه باید ووایو چې دغه مرستې د افغانیو پر ارزښت زیات مثبت تاثیر لري او مثبت اغیز یې کړی دی. د ښاغلي زیرک په خبره په تیرو 3 اونیو کې چې دغه نقدي مرستې بندې شوې وي د بهرنیو اثارو په ځانګړي ډول د ډالرو په وړاندې د افغانیو ارزښت له 1.5 څخه تر 2 افغانیو پورې کم شوی و. خو د دغو مرستو په بیرته استولو سره بازار کې ډالر بیرته زیات شول. هغه وویل اوس مهال په مارکیټ کې 1 ډالر تقریبا 9.5 افغانۍ او 40 پیسې تبادله کیږي. درنو کتونکو د دې سات خبرونو تر همدې ځای او تر بیا نورو خبرونو خوشحاله ژوند. خدای پامان.